در مورد بیشتر گفتگو میکنیم با آقای عبدالله مراد، عضو مجلس نمایندگان. آقای مراد سلام، بر شما خوش آمدین به برنامه. ممنون. پس از امضای توافقنامه صلح میان ایالات متحده آمریکا و گروه طالبان، 4 ماه پیش انتظار میرفت که تا 10 روز ما شاهد آغاز مذاکرات میان افغانان باشیم، اما تا هنوز این مذاکرات آغاز نشده. از دید شما کدام عوامل باعث تاخیر آغاز مذاکرات میان افغانان شده است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته تورن نیوز مسئولین و کارکوونکو لیدونکو و اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. تاسو ته بهتره معلومات ته چې کله د امریکایانو او طالبان هم نظر شو توافق ته ورسېدل، نو په هغې کې اولنی شرط دا و چې 15,000 بندیان به خوشې کېږي. په هغه 15,000 بندیانو په خوشې کېدو کې ډېر وخت واخیستل، چون امریکایانو او خلیلزاد ویلي وو چې دا به په 10 ورځو کې کېږي یا 15 ورځو کې، تقریبا 4 میاشتې واخیستې، ځکه دا د یو میکانیزم د مخې خوشې شو. دغه طالبان هویت ثابتېدل او لیستونه او په ولایتونو کې د هغې تنظیمول او بیا د هغه بایومیټریک کول او هغې د خوشې کول، دا یوه پروسه وه. د وخت وخت یې واخیستو. یو خو دا و چې د بندیانو خوشې کېدل اوږدو شو، دا اوس هم تقریبا په 15-16 کسانو بندیانو باندې ناندرې د حکومت او د طالبانو تر منځ روانې دي، چې دوی که داسې بندیان دي چې هغه وی قابل د خوشې کېدو نه دي، جنایي بندیان دي، بالفرض مواد مخدر کې دي، هم په لیست د طالبانو کې وو. دویمه خبره دا ده چې طالبانو د هغې نه را په دې خوا چې کله یې توافق وکړو د امریکایانو سره، د هغې نه دوی پر جنګونه ډېر شدت او تیزوالی ورکو. بې اخبار روزانه زمونږ او ستاسو تاسو ګوري په اردو امنیتي ملي پولیسو په پوستو جنګونه کېږي. د دې سره په خوا کې چې زمونږ دفاعي قوه شهیدان کېږي، هغې سره په خوا کې ملکي وګړو تعداد د وژلو بیخي ډېر شوی دی، چې هم د حکومت د خوانه یګان وخت بمبار او توپونه او ډي سي او په دغې باندې شهیدان کېږي، د بلې خوانه تېنه طالبان دغه د سپر په سیستم باندې تېنه دفاعي حالات کې دغه دي کومک یا بالفرض ځان ته سپر کوي. نو دغه ستونزې هم روانې دي. دا اوس چې دا کومې ستونزې دي چې دا اوس تاسو وکتل چې داخلي اجماع یا منتخبي اجماع هم جوړه شوې ده، زمونږ سیاسیون اپوزیسیون او حکومت ته دا په یو غږ شوي دي، او دنیاوال تاسو وکتل چې دا د ورځې د ویډیو کانفرانسونه چې زمونږ د منطقې هغه همسایه یا ګاونډیان دا خلک هم د سولې نه دغه کوي، د پشتیبانی کوي. نو که طالبان د لږ کایش په کموالی دي په خپلو جنګونو کې راولي، او دولت د هم خواهش دا دی چې دغه 200 دا بندیان پرېښوده، 15-16 بندیان دي، دا د دغسې د یو میکانیزم د لارې خوشي شي چې په آینده کې دغه سره د بېته د نورو مخالفینو ډلو سره د القاعده سره د نورو ډلو سره چې دی د داعش سره د دوی سره یو ځای نه شي. مخالفت حکومت افغانستان با راه های 592 زندانی گروه طالبان است که شما هم برای او اشاره کردین. با چی میکانیزم حکومت افغانستان میتونه این زندانیان رها بکنه؟ چون پیش از این حکومت افغانستان تاکید کرده که اینا پرونده های عقل و حب و همچون قاچاق مواد مخدر دارن. اول خود اگه بندین چی دید 15,000 کسان لیست ورکو، امریکایان تم بهتر معلومات و زکه پدی که اکثر بندین دیسی و چی امریکایان و سرو پا گونتنامو کیو پا باگرام کیو چی به حکومت سره یوزه کرو حکومت تیور کرو. داگه 1500 تقریبا 400 بندین چی دی چی اقل عبد خلق مثلا وجنی کردی دی خلق و حقون و حقوق دی و سره پا مواد مخدیر کی دی وز داگه وستون زده منگ دیسی بیو چی دا سلور زره سده پاس سلور زره بندین خوش شو دیتا دیم نظام یو میکانیزم جور که داگه بندین تا او داماغ میکانیزم یعنی این 500 زندانی مونی نباشه برای باشه او زدا وب چې دومره غټې مسالې د پاره چې څول هدا په افغانستان کې په لزګونو سلګونو خل د ورځې وجل کیږي، یتیمان کیږي، مایب کیږي، مالون کیږي، دا 500 بندین دا دې خوشی شي، دا دې د حکومت دا په دې باندې شلتوب او ډیر افشاری نه کوي چې پین دومره سلو نیم زره زیاتو کم بندین پرې خو دا 500 بندین دې خوشی کی تر څو بین الافغانی ناس ته زمينه سازي وشي، او دا افغانان او طالبان او داخل زمون سیاسون اپوزیشن او جمع چې دا کم لیست ترتیب کړي دي دا د صلح د پاره روز او د صلح وزارت دا ډاکټر صاحب عبدالله لګیا دی په دغه باندې لیست ورکړی، لیست ترتیب شوی دی چې بین الافغانی ناستې شروع شي، په زرهاو په لکونو خلک شهیدان شو، زخمیان شو، په دې څلوېښتو کالو کې دغه 1500 بندیان دي خوشي کی چې هم د طالبانو چې دا وایي زموږ د اخري تر څو پورې چې بندیان نه خوشي شوي چې بین الافغانی ناستې ته دا چې دا 500 بندیان ساتي د ورځې سلګونه خل نور مړه کیږي او شهیدان کیږي، دا تعداد زرهاو ته رسیږي، دا نه دا بهتره ده چې 1500 بندیان خوشي شي. درست. اما اگر حکومت بازم با مخالفتش در رهایی این زندانیان ادامه بده، فکر میکنین که طالبان فهرست دیگر را به حکومت افغانستان بسپاره تا به جای اینا کسان دیگر از اعضای طالبان از بند حکومت افغانستان رها شوند؟ هم دوست هم جزئیات کم د سی اوازی دي چې شاید بل لیست ورکړي، خو زما خپل شخصي نظر دا دی چې طالبان دا کم کسان چې دا اوس شپږ سوه پاتې دي همدا غواړي،
او دا باید دید خوشی که طالبان هم دغه نظر دی او تایید د طالبان او د شورا او د مشرانو او د دوه کې چا کم کمیسون دی طالبان واغی فشاری زیاته په همدغه بندیانو ده. چرا مهم است این در حدود 500 زندانی بر گروه طالبان خودی که دغه خلق دی چې هغه ډیر مهم خلق دی او طالبان ته ډیر نږدې پاتې شوی په دې سو کالونو کې او د طالبانو دغه مرکزی استی خلکم پکشتا کولو کاغه د حق العبدی باندې ککړ دی که خلکو سره حقونه دي که بالفرد په موادی مخدر کې دی هغه ډیر نږدې خلق دی چې دا تاسو کته سورج بخی دی بشیر په نامه یو طالبانو خپل ملا برادر اخون چې د امریکایانو سره د وزارت خارجه نه غوښتنه وکړه چې دا خوشی کوي چې امریکایانو سره بندي دي نو دغه سي بندین په دې پنځه شپږ سو کې نورم شته دي چې امریکایان په دې ډیره فشاری کې چې دا باید خوشی شي. بله، در کنار این که چگونگی رهایی از زندانیان به یک بنبست در حال حاضر رسیده و تاکید بر این است که اینا رها شوند، از سوی دیگر طالبان در حال انسجام کارهایشان هستند، به ویژه در قسمت هیئت چهار عضو دیگر رهبری این گروه هم اضافه شده به هیئت طالبان در قطر، مولوی ثاقب، مولوی شیخ عبدالکبیر، همچنان مولوی شیرین و یک تن دیگر هم اضافه شده به این بخش. میتونه تاثیرگذار باشه لاقل بر این هیئت؟ حکومت افغانستان هم در مقابل چه باید بکنه؟ زمون خو غوښتنه د حکومت ته همدا دي چې دا دومره بندیان هم خوشی کړي، باید دا پنځه شپږ سوه بندیان هم خوشی شي. د دې دپاره چې دا اوس د دې خوانم لست تنظیم شوی دی د صلحې دا کوم چې نظام او مثلا د صلحې وزارت او یا ډاکټر صاحب عبدالله یا اپوزیسیون یا سیاسیونو هغه نومونه تعداد په یوه اندازه په دې کې شته دی. یو اجماع جوړه شوې ده، دغه اجماع نه دې باید ښه استفاده وشي، نظام او دولت ترې ښه استفاده وکړي، بین افغاني ناستې دپاره د زمینه سازي وکړي، دغه بندیان دې خوشی شي. کوم لست چې طالبانو په کې دا څلور پنځه کسان اضافه کړي دي په مرکزی هسته کې د صلحې په لیست کې، دې ته موږ په ښه نظر ګورو. ښه خبره ده، باصلاحیته خلک دي دا چې راغون شي، چې هغېدو هم د جلالدین حقانی هم د کوټې شورا هم د پېښور د نوخار شورا بالفرض هغه طالبان مشران چې په داخل کې اوسېږي دا خل ټول هم نظر شي. دا څلور کسان پکې اضافه شوي، یو په بل د هغې د اعتماد هم پیدا شو. صلح به انشاءالله که بین الافغاني ناستې شروع شي، په اول قدم کې چې دغه جنګبندي وشي، آتش بس وشي یا جنگ بندی وشي، زمونږ اولنۍ غوښتنه دا ده چې یو ځل جنگ بند شي، د هغې نه وروسته به بیا په ډېره په ښه فضا کې د ورورۍ په فضا کې، چون د افغاني طالبان هم زمونږ ورونه دي، راد شي کې دي، که هغه په دوحه کې، که هغه په قطر کې، که په چین کې، که په آسیا په هر ملک کې، که په داخل د افغانستان کې، تر څو د بین الافغاني صلحې دپاره خبرې شروع شي او دغه مصیبت او جنجال او د مرګ ژوبلې او دا چې دا له څلوېښت کاله برناقه زمونږ دا ملت او دا زمونږ ولسونه مړه کېږي، د دې نه خلاص شو. بله آقای مراد، اما از سوی حکومت افغانستان کارهایی که مربوط بود و انجام باید میشد چقدر این کارها از دید شما تا اکنون صورت گرفته که آمادگی از این طرف هم وجود داشته باشه برای آغاز مذاکرات؟ اوس خو منګه یو شي ته په ښه نظر ګورو، د پخوا غوندې نه دي چې سیاسیون په یوه لاره باندې وو، اپوزیسیون ډاکټر صاحب عبدالله په بله لاره وو، حکومت په بله لاره وو، د هغې نه یو څه اندازه را دغه شوي. زمونږ ورته په ښه نظر باندې ګورو، په نیک نظر باندې ورته ګورو، بلکې ولسونه منګه دا د ولس نمایندګان یو څه یو مقدمات کی کارونه شوی دی، نو ان شاء الله که دا راسته شروع شي، دا غن روسته به مونږ کوي شو زاید په لیست کې تغییر او تبديل د سي خل راول دا اوسم پکې او تعداد خل د سي چې د صلح د پاره د سي خل په کارو په دې لیست کې چې هغه ول سي خلکو قومي خلکو به طرف خلکو په صلح په جرګو په انانات او په اصول او په مقررات په ایدل پکې یو تعداد زمونږ ځوانان هم شتمن تقابل د قدر دي. خو د صلح د لیست دا اوس کم لیست چې ورکړي ک په دې باندې اول نه ناسته په دوه کې وشي او پاینده کې کې لیست کې اضافه والے کمواله راشي، خو خبره ده تر څو پورې چې دا زمونږ لیست تنظیم شي او دې خواته زمونږ هم سیاسي اجماع هم زمونږ سیاسي نام زمونږ اپوزیسیون او زمونږ نظام په یو خوله او په یو غږ باندې د یو سټیج نه غږ وکړي، نو هم به دنیاوال دې ته ډېره توجه وکړي او د بلې خواته به طالبان هم په دې پوه شي چې د افغانستان د ملت او نظام او د خلک په یو آواز دي، نو د صلح کارونه به ډېر ښه په مخکې لاړ شي. بله آقای مراد، اما پرسش این است که در حال حاضر ما شورای عالی مصالحه ملی را داریم، وزارت دولت در امور صلح، شورای عالی صلح و همچنان هیئت مذاکره کننده حکومت افغانستان، همه از اینها کارهایشان به شکل درستش تا اکنون به پیش نرفته و یکی از انتقادهای جدی هم در همین بخش است که باید کارها انسجام پیدا بکنند. د کله چې ډاکټر صاحب عبدالله ته د صلح پروګرام وسپارل شو، د صلح لیست او هغه په تفاهم د ډاکټر صاحب عبدالله او د سیاسیونو سره جوړ شوی دی او د صلح وزارت به تخت اثر د دغه هم د صلح د پروګرام د ډاکټر صاحب عبدالله باید دا منظم شي، تنظیم شي. بله، په اساس یک راهکار او مدیریت په خاص مدیریت باندې مخکې لاړ شي، یو خاص میکانیزم نه د درې ځایونو نه چې یو ځای کې د صلح وزارت غږ کوي چې موږ بل ځای کې د صلح آیت غږ کوي، دا بل ځای کې نه موږ دشي غواړو، دا زمونږ غوښتنې دا دي چې دا د یو مدیریت د لاندې
تنظیم شي او پر راس کې ډاکټر صاحب عبدالله دي مشکلات بر رسیدګي صورت بيګره واه بله بله ډاکټر صاحب عبدالله پر راس کې به دا غستونځي او مشکلات او خالي گاګان چې پکې هغه ډاکټر شي تر سو پوري یو تنظیم او نظام خبر برابر شي چې دا ولنه ناس ته زمونږ ډېر خې د طالبان سره پاینده کې ان شاء الله مونږ یو خصوله ته ورسېږو تشکر خو مراد سپاس از اینکه حضور یافتید مهرباني تشکر